یو سیمر نه کی اوس ور خده او یارا د زیړ رنگ نه خطور خده په جدایې کی خاموشي مزکړي په جدایې کی خاموشي مزکړي او د وېصال په وخت کې شور خده پدې کی یو هم خطرناک نشته ده پدې کی یو هم خطرناک نشته ده دستا د زول په هر منګور خده السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جم ساسول المدین زنن ذلبیا رحیم انگل سر کنستہ کوم تقریباً کال نیم کال مخم یا ویڈیو سر کڑی وا ڈیر کتن کو خواہ کڑی وا ماں وجہ دے چیز رحیم انگل تبیا رغل رحیم انگل یو دکھ میں خستہ شعر دے خستہ شعر و شعری کبھی اور ٹن نوال تو پروگرام کے ہر کلے اور ڈیر من ہے من نم کو ڈیر خوشحال ستا سراغ لئی یقیناً داد من لو وڑ دے ستاسو شعرانو پسې ګرځو یا ستاسو پروګرامونه کسم مختلف ویډیوګانې کوئ نو یقیناً دا زموږ دپاره او د دې علاقې دپاره ډېر پیدامان دی رحیم انگل صاحب ژوند څنګه روان دی کول بعد موسم ملاقات شوی ژوند خو هله بس داسې دی څه گزارا دی روان دی اصل کې د شعرانو خو داسې ژوند وي که نه که هغو په خپل ژوند کې خوشحالي وي هم خو په دې علاقې به دې ماحول دې معاشرے کې څه مسالې وي هغه ټولې د دوی خپلې مسالې وي نو دې واجنه په شعرانو باندې بوج هم زیات رسي حساس خالق وي نو دې واجنه هغو ته کله کله مشکلات هم پېښ شي بس گزارا دی ژوند روان دی نوي شعرونه دې لیکلي وي نوي شعرونه به تم سره کوم ډلې کوي شعرونه به ته وایم د یو غزل دی دا به درته وایم څه روماني غزل دی سو پتا پسی مننا سو پتا پسی خوبون کی بیخی لیوانے کی گم پتا پسی خوبون کی بیخی لیوانے کی گم اشنا لنگ وختون کی بیخی لیوانے کی گم او یو ورس خسنه دا هر ورس دیدن و نشی دبرمن موسم و شعر یوا ورځ خود نه ده هر ورځ دیدن ونه شي په ډېرو بارانونو کې بیخي لیوانۍ کېږم او شعر دی څه ډېر ښکلي وي خو زه یې د لیدو نه خوند وانخلم ډېر ښکلي وي خو زه یې د لیدو نه خوند وانخلم په داسې میپلونو کې بیخي لیوانۍ کېږم تیرا دستا د بنګو د بوی زور په هر لور دی تیرا دستا د بنګو د بوی زور په هر لور دی په سمو کې په غرونو کې بیخي لیوانۍ کېږم او مکتا دې رحیما ځان جوړ کړم هم ځان او هم جانان رحیما ځان جوړ کړم هم ځان او هم جانان سوالونو ځوابونو کې بیخي لیوانۍ کېږم په تا پسې خوبونو کې بیخي لیوانۍ کېږم آشنا لنډو وختونو کې بیخي لیوانۍ کېږم ډېر ښه دی مننه اور بلبو کوم داسې شی مو سره لیکه کوم حاضر دی ډېر مننه بلبو د سیو غزل د سره شریکه ما غزل مطلع دې سو زه خو درتلې نشم تر آشا کنه خیر دې کنه خیر دې کنه زه خو درتلې نشم تر آشا کنه خیر دې کنه هر تال دې پرېګ دا مسیحا شکنا خیر دے کنا وا ډیر ښه زه خو درتلې نشم ترا شکنا خیر دے کنا او هرتال دی پرېګ دا مسیحا شکنا خیر دے کنا او د مور او پلار سره په دې انداز خبر وکا د مور او پلار سره په دې انداز خبر وکا اول پټو کو بیا رښتیا شکنا خیر دے کنا افضل بیا مننه ای زه د مور او پلار سره په دې انداز خبر وکړه اول پټو کو بیا رښتیا شکنا خیر دے کنا خیر دے کنا للمدین سیو شیر دے څو اغا ډیر څو وای زور ته تش دا وایم اغا ډیر څو وای زور ته تش دا وایم که هر څه کیږي خو زما شکنا خیر دے کنا واه ډیر اغا ډیر څو وای زور ته تش دا وایم که هر څه کیږي خو زما شکنا خیر دے کنا او زور ته وایم آغا چی مجبوری و خواهی زور تا او آیم آغا چی مجبوری و خواهی وزر او که پا هوا شکنا خیر دے کنا مانا نبل شیر دے چو رای بارا تا با انتظار کردی وی مانا نشی رای بارا تا با انتظار کردی وی مانا نشی
کیسه شروع کا بس لگیا شا کنا خیر دے کنا مننه سو رہبر تا به انتظار کړی وی مان نشی کیسه شروع کا بس لگیا شا کنا خیر دے کنا او تو مار ہیم تا خندا مکو چی نہیں کوی تمہار ہیم تا خندا مکو چی نہیں کوی خو زما په مخ کې په خندا شا کنا خیر دے کنا یو زل دبیا تمہار ہیم تا خندا مکو چی نہیں کوی خو زما په مخ کې په خندا شا کنا خیر دے کنا واہ ډیر کتوس موږ ته یو نظم ډالې کو ډیر مننه مهرباني دا نظم بو وی عنوان دی ما ډیر احتیاط وکړو خو ما ډیر احتیاط وکړو خو دا د دې نظم عنوان دی او رومانی دی صحیح جدایا والا نظم دی صحیح ځان ته بل جانان کړو او زه بس خو هیر کړم ځان ته بل جانان کړو او زه بس خو هیر کړم ما ته هم فکر راغلو څنګه به زه هیر کړم خو بیا مې دا وویل چې داسې کار کوما بیا به دا هم پرېږدم او پیل حال څوک یار کوما خو بیا مې دا وویل چې داسې کار کوما او بیا به دا هم پرېږدم پیل حال څوک یار کوما او زړه ته مې بل راولم او دا ترې بیخي وباسم زړه ته مې بل راولم او دا ترې بیخي وباسم او زه هم د زړه نازغی پس پسغي وباسم زړه ته مې بل راولم او دا ترې بیخي وباسم زه هم د زړه نازغی بس پسغي وباسم خو بس یری وي کنه یری د چا هیریږي خو بس یری وی کنه او یری د چا هیریږي اونرن اغه هیر شو اونرن دا هیریږي وا ډیر خدایو زل بیا مننه خو بس یری وی کنه او یری د چا هیریږي اونرن اغه هیر شو اونرن دا هیریږي ما ډیر احتیاط وکړو خو بیا پکې هم مات شو ما ډیر احتیاط وکړو خو بیا پکې هم مات شو بل ازغی ونه وته دا پکې هم مات شو مننه سو ما ډیر احتیاط وکړو خو بیا پکې هم مات شو بل ازغی ونه وته او دا پکې هم مات شو ډیر دا نظم و ډیر مننه رومانی غزل دی دا هم کوم ډیر کسان ته دا ډالې دا غزل زم کتون کې کسی کوم کسان دی په خمینې سره وی دا غزل دا خو بالکل څو مینه کې څوک استقامت نه کار خلی یعنی برداشت نه کار خلی ها دا غزل د دې لپاره د مخفل ځان ته بده کې تسلی ورکړي ده ها ته کتن ته هم ورکړي نو دوی ته هم زم څه د شیرونو سره په کار د ځان ته تسلی ورکړي په دې شیرونو کې یو پیغام پروت وي صحیح نو دا غزل د دې مطلع دی چې اوس مر نه کی اوس ور خده ها چې اوس مر نه کی اوس ور خده او یار د زیړ رنگ نه خطور خده آها ډیر ښه یو ځل چې سمر نه کی اوس ور خده او یارا د زیړ رنگ نه خطور خده په جدایي کی خاموشي مزکړي په جدایي کی خاموشي مزکړي او د وصال په وخت کې شور خده واه ډیر ښه په جدایي کی خاموشي مزکړي او د وصال په وخت کې شور خده پدې کې یو هم خطرناک نشته ده آها پدې کې یو هم خطرناک نشته ده دستا د زلکو هر منګور خده ډېر ښه پدې کې یو هم خطرناک نشته ده دستا د زلکو هر منګور خده کومنګ یو بل نوی نو نور مو ویني آها کومنګ یو بل نوی نو نور مو ویني دستا په خوا کې زما ګور خده وا ډېر کومنګ یو بل نوی نو نور مو ویني دستا په خوا کې زما ګور خده خا اوس هغه هم دا خبر وکړه ها خا اوس هغه هم دا خبر وکړه او رحیم منګل نه وای بس نور خده وا ډېر خا اوس هغه هم دا خبر وکړه او رحیم منګل نه وای بس نور خده او چې اوس مر نه کی اوس ور خده او یارا د زیړ رنگ نه خطور خده خده ډېر مننه ډېر مننه بعد کې یو تاسو کوم چې دا شاعر دی پره کتاب سمه لازمي دی د شی ویل د ما کتاب تاسو شوک لري چې دوی کتاب چوپ کی دا خو د سیده
کتاب خو ډیره مخکینه خبره ده چې مخکې به ډیرو شاعرانو دا کوشش کولو. کتاب ځکه ضروری دی چې شاعری خلک د دوی خلکو لپاره کوي. زه د پښتو شاعری کوم، دې مطلب دا دی چې پښتنو ته وکړي پیغام ورسیږي او پښتانه د خپل پښتو ژبه هم پړووي لګیا وي په کتاب شکل کې. اوس خو چونکې د میډیا دور دی، اوس کتاب سراسره په دې سوشل میډیا باندې هم ډیر زیات ضروری دی چې موږ خپله ژبه، خپله شاعری، خپل پیغام خلکو ته ورسو. رحیم انگل صاحب، آخر کې موږ کتنګ د پیغام لرو؟ پیغام خدا دې مینوالو ته چې یقینا دا شاعران چې کوم دي دا شاعري کوي د دې دپاره چې خلکو ته څه پیغام ورسیږي. د کرمې خلکو ته خصوصا ما دا پیغام دی چې په کار د هغو شاعرانو ته ډېره زیاته توجه ورکړي، ځکه شاعران ډېر قیمتي خلک وي. اوس به تاسو لیدلي وي عمران دیوانا څه دوی خلکو ته احساس وسو چې شاعران څومره قیمتي خلک دي. خدا عمران دیوانا خو ډېر مخکې نه زموږ ملګری و، زموږ ټولنې صدر و، موږ شاعري کې وم نه دي شاعري کوله، خو دې خلکو سره هغه احساس ډېر کم و. اوس ورته پته ولګې ده چې شاعران څومره قیمتي دي. نو دای چې شاعران ډېر قیمتي دي، شاعرانو ته توجه ورکوئ، د شاعرانو حوصله افزایي کوئ، د دوی په شعرونو باندې عمل کوئ، په دې کې به کامیابي ویلې چې موږ شاعري ځان دپاره نه کوو، ځان ته په خپله هم کوی شو، کور کې کوی شو، مشاعرو ته یا ویډیوګانو ته دې شیانو ته ضرورت نشته. دا څه موږ کوو؟ صرف دوی دپاره کوو چې خپل ولس دپاره موږ شاعري وکړو، د دوی په پرهارونو باندې موږ مرهم پټی کړو. ډېره مننه. جی قدر مانا کتن کو دا اور ہے منگل دی کر میڈیا زبردست شعر ہے کمو بلے خرفتے تم چھ کی در تم بیر خلا کی دے شعر اور کدا غزل شہر کما شعر دے لگی او دا سنور مم کوشش دی چھ کر می شعرون سرا بکن استا کم چھ دی ہر زگی بین ادی کر می نہ بغیر دی کر می چنورم شعرون می چھ مو واس رسی کی زبین شل ٹول سر ویڈیو کم پر بل ویڈیو پر خپل المدین اور طور کی اجازت دلو ال پمان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.